ټاکل شوي چې د جنوري په 15مه نیټه په قطر کې د سولې خبرې پیل شي. دا چې افغانان د دې خبرو بیا پیلېدو ته څومره خوشبینه دي او څه توقع ترې لري، له دوی نه به یې واورو. توقع ما از گروه مخالف این است که در یک میز مذاکره اینها نشست کنند و بیاین هر گفته هایی که با دولت افغانستان دارند و دولت افغانستان با اینها دارد به یک توافق کلی برسند و در اینجا در یک افغانستان آسایش و آرامش داشته باشیم. تاسو ګورئ کابل کې هر وخت چاودنې کیږي او په لسګونه خلک مړه کیږي او ځوانان دي چې مړه کیږي. نو ما دوی څخه دا هیله ده چې ورځې د روغه وکړو چې هر رقم وي بیخي ډېر شول، د مذاکرات هم اوږده شول. نو ما په نظر باید دایستی ورځې د روغه وکړو تر څو د زموږ په افغانستان کې سوله راشي. ما میخواهیم که از کل طرفین، از طرف طالبان و طرف دولت، یک صلح با عزت، یک صلح با امنیت، یک صلح شوی که رضای خداوندی در او باشد. ولس ډیر کړیدلی دی، نور د مثلا خاتمه ورکړل جنگ ته دواړه لوري، ځکه من حیث مثلا ان المؤمنین اخوة المسلمانان چې ټول بل سره ورونه دي، اخو د اخو ټول ورونه دي بل سره. نو زه ترېنه خواهش د ما دا دی، زه د یو افغان په صفت باندې چې دوی اول اوربند بکندي او بیا سولې ته مثلا غوره کیږي. با اینجا آتش بس نداشته باشه فعلا که میزن در روز 4 انفجار 5 انفجار در کابل وجود داره. این انفجار خودش باعث صلح نمیشه، یا آتش بس میکن بعد به صلح نرفتن راحت تر. هیله لرو له طالبانو نه له دولت نه چې د سرتاسري سوله راشي او آرامي راشي. تر کله به جنګ و د انتحاري هره ورځ موږ ورونه شهیدان کیږي یا هم خویندې شهیدان کیږي، باز ده تر څه وخته. از طفل یا از کوچک یا از بزرگ از همگی خواستش این است که در افغانستان یک صلح پایدار به تا ما بتانیم صحیح با آرامش زندگی کنیم، درس خوانده بتانیم. به عنوان یک جوان اصلا امیدوار نیستم که در افغانستان صلح بیاید. ما وقتی با هیئت مذاکره کننده حکومت افغانستان هم ببینیم و همچنین به طرف طالبان، هیچ کدام این طرف از یک موضوع محکم در اینجا وارد مذاکره نشدن. ما وقتی شورای عالی مصالحه ملی را میبینیم با حکومت، اینها نماینده‌هایشان اختلاف نظرهایی دارن، اینها اصلا بین خودشان یک اتفاق نظر ندارن. پس چگونه میتونن از یک کشور برون، از یک مردم برون در اونجا نمایندگی کنن؟